سلام علیکم ګران دوستان امیدم ستور غوړو چې سمګر په نویډو کې به زه تاسو ته د کرکپ حاګل باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکمه سه خاص کړم زه به تاسو ته وایم چې نن په بنگلاديش پرمير ليك کې عظمت الله او مرزي او عربیا د مټو زور خاړه کړې ده نه تنه عظمت الله او مرزي بلکې فضل حق فاروکی په دوبهي ليك کې په زړه پورې بولنګ تر سره کړې ده د عظمت الله او مرزي ټیم لوبم غټلې ده د فضل حق فاروکی د ټیم لوبم غټلې ده بل زه تاسو ته غسلبال لیگ په حقربانيو خبر درکمه سه دغه کال ته سلبال لیگ او زلبیا ترسړکیږي سلباله لیکبه کله ترسړکیږي کوم د افغانان لوبغاړي په سلباله لیکبه دغه کال ته لوبغاړي ترسړکی دغه بار کې بمزہ با تاسو وېما د دې لوهه بزہ تاسو ته د افغانان په خوانی فاص بولر حامد حسن په حق لبانې مېو خبر درکمه چې حامد حسنم ک خيره روان ده تاسو کوم خبر ده په دې باندې تاسو پوکمه هو حمزه هو تکبه حقلو مې خبردار کوم دی شه که په حقلو مې خبردار تاسو سره شریک منو مهمه معلومات در سره شریک ولغړم ویڈیو تر اخرې پورې وګورې په هر څه باندې تاسو پوسی او دغه ویډیو در سره شریک کې سینوربرګر موند خبر سید اعظم به غیر وخت کول نه بز تاسو وای ما په بنگلاديش پريمير لیګ کې ماشالله عظمت الله مرضیه ټول بنگلاديشان دغه کمنټیټرانس کوم دی حیران ورته پاتې سوي دی دغه عظمت الله مرضیه وخت یې دوسر نه د غلوبه زیاته وکړلې می 40 زبردسته بولنگ په پاور پلے کې ورته تر سره کړای دا عظمت الله مرزا ناصر حسین بن محمدي او د بنگلاديشي لوبغاړي دا یو سلولس دو سلويخه یو سړی سپید بول ويسته اغم سوینګ سره یعنی او بالر سکومدس په خو وخت کې بدسته بالران او سلف سپ سوين بهدلود یعنی بال به سوینګېدل کړه می ګرا په نوم باندې او بالر د هندستان ارফান پټان یو بالر او بمیشور کومار د هندستان دا په سوینګ باندې چلیږي او دغه سوینګ سره سپیډ سره سه سوینګ زیات سی هغه بالر بیا یوه کوم نسې واهله سی په هغه کې یو عظمتلو مرزې څنګه سی سوینګ بولینګ په بنگلاديش پرې ملي کې تر سره کی یو تاسو ته 15 ل ویلا سم د ابغانستان تمخه پرفارمنس ورکیو هر څومره غټ سټیج سی دایبال ته خبرولن تر سره کی سپیډ ماشالله یو څلور 15 سل وخت په لري رسیدلې بلکې یو نیم بولې یو څلور وخت یو څلور 15 وختم راسه ولې سی خو نور مر سپیډ یو څلور وخت نه پورته بال ولې او نن لوبکه په سلور اوروکه صرف 22 رنز اور کړو د مقابل ټیم دولوب غړی اوټ کړی دی نو ماشاءالله bale سپیډ هم زیاته او سوینګ هم ورسره ده نو دا غه د عظمت الله او مرزید د بولنګ خاص خبره ده هغه بل ټیم صرف یو سوله یو د 18 رنز ټارګټ ورکو عظمت الله او مرزید د ټیم د غلوبم بیا غټلې د خو امزه او تکه غبل ټیم کې لوبیدا عثمان غنیم لوبیدا عثمان غنی ته چانس نه ورکوې ګورا عثمان غنی سره بیا دوی دومره زیاتای کړه دسه عثمان غنی په زیبانه بنگلاديشانو خپل بنګالایلو بغړې لوبوله ولیدا یعنی سره دوه خارجي لوبغړی لوبه ول ول عثمان غنی کین ولې دا نو دغه لوبه دیو دیو لوب خو دیوبې له همزه هو تک په سړور اوو کې پینوی ترانځ ورکړی دی یو لوګ غړم اوټ کړی یعنی هغه مخو گزاره هار بولنګي په دغه لوبه کې کړی بلبزته تاسو وایمسته په دوبه لیک کې فضل حق فاروقي بیا زبردسته بولنګ تر سره کړی دا ول بیٹنګ د فضل حق فاروقي د ټیم تر تر سره کړی یو سلیو او 14 رنز ټارګټ هغه بل ټیم تور کړی بیا خپل ټیم مسر دوش په ته پورې دغه رنز ورسول او دغه سې وډونم ختم سول لوګ غړم اوټ سول فزر حق فاروقي په سلور او روکي 28 رنز ورکړي او یو لوبغاړی مآوت کړی دا ډېر زبردستە بولنګ فزر حق فاروقي ورته تر سره کړو نجيب صدران دغه 13 سلوب کې ناکام اسا غيبي ډراپ کړو دغه په زیباني ټک کړو لکسي دایلند ټکڑ بتسمین سکم دا غي نجيب صدران په زیباني لوبوله او نجيب تېن لوبکه چاس نو ورکړی په 13 رنزوباني دغه لوبا د 2 لپاره مهمه ول د فزر حق فاروقي ټیم لپاره 2 دغه لوبا و غټلا د غلطه ب عزت استدامه وایم چې سبا ته نصرورم فبراير باندې ک خير په دبي لیک کې د رحمان الله ګوربز محمد نبي نوينور حق او نور رحمت ټیم سي کوم د شاهجاوار اغه ک خير لوبت تر سره کی مخمت مکه شپګنې مې بجې ک خير دغلوب تر سره کی دون کې د دونې مې بجې و بل لوب د دبي لیک دولوب دې سبا کنه صبایخ شنبدا نزک یک شنبې یوفته زیاتره وخت کې دولو بي نو غړمتم کې حکومت لوبي تر سر کېږي هغه کې کوم افغان لوګړې لوب نه تر سر کې خو ما خام ته شپګنې مې بچي حکومت دا د غناټ راډرز ټیم حکومت دا اشاره خان دغو ټیم سره به شارجه واره د ګربز او د محمد نبي نوین نوی ور حق نور احمد ټیم حکومت دا هغه به خير سبب مهمه لوبا تر سر کېږي د نه له وابه زاتاس توما سي هغه سلبال لیک خير او ضربه په دغه کال کې تر سر کېږي سلبال لیک سلبال یعنی ټ20 کې اصول سلبال لیک کې سلباله لیگی کنه یعنی سلبالونه کیږي یو بالر پینځه او اور خوشبخت بالی کنه یو بالر پینځه پینځه بالا کولای سي تیر کلو کم تر سره سره د دو کال سره سره تر سره سره دغه کال ته انګلند پلین لري یو زلبه منګه په اگست میاسته کی تر سره یعنی هم دغه مي... هم دغه کال اگست میاسته دویم تاریخ باندې وشلوکیږي و وستم اگست پورې به داوم کی تقریبا څور از کم یو میاس به دغه لیک تر سره کیږي او تیر کال ورکه د افغانستان رشید خان او قیص احمد او مجیب او محمد نبي مور کې ودغه لوبغړی ورته تیر کال ته لوبیدلو او دغه کال ته خوره شید خان امکان زیات دی لرن شید خان په خپل ټیم سره غا ترين ټراکټس په نوم سره کوم ټیم داوی بازان سره وساتی نو لوبغړی په جون یا جولای میاستي کې به دغه ته به لوبغړی واخیستل شي الته به موږ ته معلومات وسیس راشید خان له ونور کوم کوم افغان لوبغړی په سرباله لکه اخیستل کیږي دا نه له وب ذاته افغانستان په خوانه فاست برر حامد حسن په حق باندې یو خبر درکمه سه حامد حسن او د افغانستان کرکټ بورډ خیر د دوی خو خبر رواني کله وایي سه منغه حامد ان سلیکټر کوو سلیکشن لپاره راولي کله بیا وایسه منګای فاسټ بالر غاړو سه حامد حسن دی فاسټ بالینګ کوچ سی د ما په نظر باندې حامد حسن ک سلیکټر کيم باید دته پوره اختیار ورکر سی وقته د خبرم راوته لوسه حامد حسن سلیکټ کیږي هوبیاغه خبر نم دي دوی کرکټ بورډ او د احمد حسن مې خبرې بيخي او د سولې بیا معلوماته مونس او س یو ځل بیا خبره ګرمې دي چې افغانانستان کرکټ بورډ کوړی فاحمد حسن راول او د افغانانستان د یادي انټر 19 فاست بولنګ کوچي کی د ملي ټیم فاست بولنګ کوچي احمد حسن کې شک نسته چې خپل وخت کې خطرناک بالر مخ افغانانستان کې احمد حسن خطرناک بالر بل بيخي قاتل نه ده ویا خوفا سپیډم زیات یو سر په انفس سره یو سر پنځو سپیډبال میستر بري واس سوینګ میستر ان سوینګ اوټ سوینګ هر راکمبال وستا ریس نو دغه تجربه حامد حسن باید زغړمه پاکستاني پسمنګو والی ګرزوکر را نوید الحسن فیکم د پخواني لوبغړک عمران فرہاد په زګرزو اغه فکر وي ولدا غامده سنره ولي ولدا د دادي افغانستان په داخلي کې نور حکومت خلوب غړي د خکوچنګ ثابته کې د لسی دغه باید افغانستان ته کوچنګ کې احمد حسن بهتريين کوچ ماته په غفې کړه کو مخبل <سؤال> سمره خطرناکه بالر تاسو بیا سي مخبل د بولنګ کتليده دې د بولنګ کې ان سنگم کوله سو اوټ سنگم کوله سو ریورس سنگم کوله سو سپیډ هم زیاته حرکت هم بولنګ د ترسر سره کوله سو د څه بهتري نه لوبغړی تاسو د دغه ملي ټیم کوچ کا یا ای سلیکٹر کا یا نو نسکلن ته کوچ کا نو باید دغه لوبغړونه ګټه پورته کوي افغانستان تاسو لاړ سي له پاکستان رانا نوید الله حسن پسې وګرځي عمران فرات پسې وګرځي نو ګورو کړه کډ بور سره د احمد حسن خبر روان دی یا به د نو نسکلن ټیم کوچینګ وکیا به ملي ټیم ته کوچ و ټاکل شو یا به سلیکټ ګرځکي پرح سکسی جوړ راسي نو مسخدمه د خبري ادازه سه حامد حسن هم ک خيرې د افغانان کرکټ بورډ کې بدلتہ یو خغ وظیفه باورته ک خيرې ورکرسي د نه لوابه ذاتاسته دی شاک په حق لبان مې خبردار ک مخيره غتیره ويديو کې ممتاست ویل ول څه سبات د یک شمبه بورز باندې و غوند په بهرين کې تر سره کیږي چیرته بس دي ای شاک په فیصلہ کیږي ای شاک زيبه معلومي کی سدا په دبي کېږي پاکستان کېږي بنگلاديش کېږي سریلانکا کېږي ن دوستان کې کی بکیږي وزيات چانس وکوم دغه د دوبه د ګورو سه نجم سيتي خوایس سبب پوره کوشش وکم سه دایشا کا پاکستان تر را شیفت کی نه پاکستان کې و سې زکا هوستنګ منګه کو نو منګل لپاره خوایس پاکستان کې تر سره سي چې شاده شوم کرکټ کونسل مشر سه کوم دغه وای پاکستان کې امکان نه لري د دوبه کې تر سره کیږي سبا ته د یک شمې په ورځ باندې سلورم فبراير باندې به با خيري مهمه غونډه په بهرين کې و سې التبدې شاکب زې معلوم سي فیصله به و سي څنګه چې فایس ارا را داګل ډایرک بزتاسته پر کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل کې خبردار کمه او دغه فیسبوک کې به خیر خبردار کمه نو دغه یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کووله سي او دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کووله سي نور ښه وخت ولرې الله پامان